درب خاطر وک بس مانه په کلار کېنا درب خاطر وک بس مانه په کلار کېنا د بچو مور شو ما جانانه په کلار کېنا منم چې ویلتا مې ژوند بلهان انګړې دی منم چې ویلتا مې ژوند بلهان انګړې دی خو د پردي کور شو ما اوس ګرانا په کلار کېنا زرگیا اوز د زرور په قبضه کې یم زرگیا اوز د زرور په قبضه کې یم از زما د زړه د کلي خانه په کلار کېنه مالا مدام ستا په یارۍ باندې قسم راکوي مالا مدام ستا په یارۍ باندې قسم راکوي ډېر هېرېږم له قرآنه او په کلار کېنه ستا د غربت د محبت دواړو جوړ چرته راځي ستا د غربت د محبت دواړو جوړ چرته راځي زه د پیغور شومه نادانه په کلار کېنه بیګا په خوب کې مې له خولې نه ستا نامه وتی ده بیګا په خوب کې مې له خولې نه ستا نامه وتی ده خبرې نورې شوله ورانه په کلار کېنه بس کا نور بس که په غزلو کې مې مه یادوه بس کا نور بس که په غزلو کې مې مه یادوه اخلاص مې نه کړې د حیا نه او په کلار کېنه راته یادېږي داسې نه چې زه دنیا یادوم راته یادېږي داسې نه چې زه دنیا یادوم ستا نه قربان